اندا علاقه سکندر ادا سدی دا پنځی دی سکندر خبر دا سی ویډیو کوله ته غانو لګي اے مونږ دا دا غان له ګل ته سوله ګل مزه کوي اے نه نه کاټه کوم کورو ورو دي دا ته کار کوي څه ګول ګولې سکندر ته لاس ما ته مکا دا که چې ما ورته دی له وځل کې نو ورته ما بیا بوته ته ورته مړه پاسې ګمو دا ڈیزل تیار سکندر تیار تیار ہو خیا جس نے تیار سکندر کیا خستہ دی سکندر بوتل وا رہا مادرنگ دبا بوتل وا رہا یوں والا کم جا فاجر دا سی بن گو پیرے سلا او دا زمین گا جانور دی زمین گا گرگوڑا دا گرگوڑا زمین گا زمین گا کنو آیا تو گوڑا زمین گا تو خبرا کو پتی مکو کنا جا یوٹیوب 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 کی بابی دکھائی زمین گرا توڑ دے دارا توڑ دے جی بڑا دسڑی تے درد تراگا انڈین را توڑ تراگا بڑا